هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن أو سوق كتابك مخبل لا توخى استعمل كونك مختبي كل سمت لبدي لا حكمونا منل لا بدي ما مزبوط وسيدا يا بخيست طريق سرا عملو كي. فقد استمسك بالعروة الوثقى يقينا دمن قولي ولا قولي بمزبوطي كري، وإلى الله عاقبة الأمور أو خاس لا تنجام دكار ندي. ومن كفر فلا يحزنك كفره أو تاج كفرك نغم جندنك تالر كفر داغا. إلينا مرجعهم خاس من ترى قرزيد الددويدي فننبئهم بما عملوا نخبر بورك دويد باغ عمل نجدوي كليلي. إن الله عليم بذات الصدور يقينا لا بود بالخبر جب سنوك دي نمتعهم قليلا مزي وركودي تلقواخ ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ بأبي بزور بوز عذاب سختا. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض أو كتشري تبوس كتد دينا شابي داكري دي أسمان نوزمكا ليقولن الله خام خادوي بوي الله. قل الحمد لله نتوايا صفتنا د كمال طول د الله د فاردي. فدي خبر جي استاذو خلاف دليل قائم شو تاسو بخبل ما نجي نتشابه دا كري الله محجتهم بزان بخبل قائم كو نبي بندقي ولي نكوي. بل أكثرهم لا يعلمون بل كدير دخلكنا نكوي لله ما في السماوات والأرض خاص د الله باختيارك يا غسل بأسمان عزمك كدي. إن الله هو الغني الحميد يقينا لا بحاجة استهل شويدي. وذا الله سبحانه وتعالى دي علم تقولي وصوت بك كوي. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام أو كشر داغس بأزمك كدي دوننا قلم نشي، والبحر يمد من بعده سبعة أبحر أو درياب مدد كده دسر ورسو ددنا ودريابنا. فزمك جي سمر وني طول سشو قلمنا ودريابنا سشو دا سيشوا الله سوي. ما نفدت كلمات الله ختم بنشي خبر الله دل صفتنا حمدنا سنغاني نبي ابو ختمينش. ان الله عزيز حكيم يقينا لا زور ورده حكمه والده. ابي بن خلف با ده خبرك هنا الرسول صلى الله عليه وسلم يرزوي ولا انسان انسان خوب مختلف مراحل بني تيري دي اولك ما شومي بيداش بيدغش دومره وخو په ده باندې ولګي بیا دې مړ شو ته وایې الله به بیا دغه شان راژوندی کړي نو څنګه به داسې راژوندی کړي چې په هغه باندې مخکې دومره وخت تېر شوی دی او دومره زر به الله راژوندی کړي. الله دا آیت نازل کړو. ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده نه دې پیدایش تاسو نه دوباره ژوندي کول ستاسو مګر په شان د نفس یو دی. دا ټول انسانان چې الله راژوندي کوي ټول مخلوق دیشی دل که یو انسان چرا جون دیکی. ان الله سمیع بصیر یقینا الله اريدن کے دے لدن کے دے
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار أي نقول تجيقين لنا نباسش ببورزكي ويولج النهار في الليل أو نباسي ورزبش بكي وسخر الشمس والقمر أو تابي كريد ورسومي كل يجري إلى أجل مسمى طول روادي تريويني تي مقرر بوري وأن الله بما تعملون خبير أو يقينا لا باغ سجدا سويك ويخبر دار دي ذلك دا دليل دي بأن الله هو الحق فديك يقينا الله ما غحق دي وأن ما يدعون من دونه الباطل أو يقينا غجد يرابل سواد لا ناغا باتل دي وأن الله هو العلي الكبير أو يقينا الله جد لويد ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله أي نقول يقينا كشتي رواني دي بدرياب كي بنعمة دالة سرى ليريكم من آياتي جدرو خيتا ستاد نخو اخبلنا إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور يقينا بديك خامخان دليل ندي دبار دهر دير صبرناك ودير شكر غزار وإذا غشيهم موج كالظلل أو كلتش بطكي دويل راتش بيبشان دغتو وريزو مشرك حال الله بياني بدرياب كرواني چپی پرش اللي غطو وريزو بشان دعو الله مخلصين له الدين دعا قاني غواري دوي دالانا چه خالص كونكي أغلر أغبلنا فلما نجاهم إلى البر نهار كلج بجك دوي لروجتا فمنهم مقتصد نباز دوينا درميانا روانشي ودي مقتصد مباركي مفسرين يوسو خبري كي يوم مطلبي داري منهم مقتصد درميانا روانشي يعني باقبل خبر ما نسيشي مزبوط باتش كما خبره جي بكشتي كي كدي چيزا بشيرك نكو نما غشان شي لك مفسرين لكي چي اكرم ابن ابي جهل ابو جهل دا زوي اغب الدرياب كده الله سره دا وعده كده و كذا الله لدي مصيبت نخلاص كم نزبا دا رسول سم پلاس كي لاس اقدم و ايمان براولم ابو امد غشانو شو اسلام قبول كن يو مطلب داري مقتصد مطلب يعني بعض بياب اخبر خبر باني سي مضبوطي و بعض ني مضبوط ادوم تفسير داري چي مختصم تو نے خپل کار ته بیا واپس ووري اشرک ته بیا اراده وکي هغه طرف ته ووري وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور او انکار نکي دایتونو زمنګ نه مگر هر بے لوزا ډیر ناشکر اوس دې نه ټول انسانانو ته دعوت ټول انسانانو ته يا أيها الناس اتقوا ربكم اي خلقوا ويري قيد اخبل ربنا واخشوا يوما ويري قيد غورزنا لا يجزي والد عن ولدي شنبشي لريك ولا بلار دزونا ولا مولود وجاز عن والدي شيئا او نبزوه لري كوليشي دبلار نسشي يو بل لبس فايدة نورك نبدي بچو بني دي سم مدوكا كيكي چه آخرت پري دي دوی دبارا او دي دبارا گتك کوشش كوري زا قولا گورا وخبل آخرت متبا كوا زمان پا آخر کو بندي زلس وزي كيو سلي خبل طول جون خوري كي دبچو دبارا وآخرت لئيس ونكي او بيد دقشن خالي دا عملنا خالي بدي قبر كي كي دي شریف خلق به دوم روی چی تکڑو ولی تکڑو مالی مالی گٹھلے ہو کوری گٹھو گاڑی ہو ماشاءاللہ بچی ہوئی پر ہاتھ ہو دی تو کرده خلق سوچ نکی چی دا غب سحالی بقبر کی دا بچیو دا پارا خپل جون تبا کول ندی بکار آخرت اگر جون تا دا پروت دا پارا رزق گٹھا کوشش کوا محنت کوا دا ایچی خپل زان تبا کی گو رہا
إن وعد الله حق، يقينا وعد لا حق دا، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، ندوك دينك تاسو جند الدنيا، ولا يغرنكم بالله الغرور، أو دوك دينك تاسو بلا بند دوك در كون كشي. مكي مشركين وبار بار قيامت تبوسكو الله سوي، إن الله عنده علم الساعة، يقينا دا الله سرى علم دا قيامت، وينزل الغيث ونازل باران، دا باران علم دا سرى دا الله سرى ستيم بكي سمر بكي. دلتا السؤال بزلي كراهي جرى موسميات ولا جرى خبري بياني ندا سنگ دي بيا دينا شركول سنگ دي. نجواب داري چه بدو قسم موسميات ولا دو قسم طريقي سر خبر بياني. يو خوشي كم زمان دا مسلمانان دي وغوي دا موسمون بياني ودا غوي دا عقيدة دا تپوستو كا غوي دا نوي چه دي سي بكي وغوي دا وي چه زمان گا تجربة دي سي وي زمان گا تجربة دا وي منگا حالات چه کمو کتونو کیدی شی که لو گواری نو دبود پورز با بارانی تا جمعی پورز با نوری نو پخه خبره نکهی نو دا دقشان بینول تا جایز دی نو خبره ما دا کولا چه اگوی کیدی شی دی سی که لو گواری نو دا ایس خبره نده سره دی سی ویلی میشه و دا خبره مخی نشر کوله میشه ناروا داره چه سره وی چیز پخه خبره کم چی دی سی بکی نو دا بیا ناروا طریقه زکی چی دی خود علم الغیب دعوه که ودخل الله تبطل جسبكي ويعلم ما في الأرحام أو أغب ويجي باغس جبرحمن كيدي لم يندو بخيرتو كي سيدا الله تبطل أو ما دا خبر ذكر كده وفي سورة الرعد كي چك سو كوي چنن سبا خبال تصور ماني معلومي چي علك دك جنيدا مقوي دا چي على معلومي چي صدور مشتوشي صدور مشتمخ كي معلومولش چي دا بسيشنا غايلم ولا الله سرد وما تدري نفس ماذا تكسب غدا او نبويجي ونفسي سبكي سبا وما تدري نفس باي ارض تموت او نبويجي نفسي بك مزمك بمري ان الله عليم خبير یقینا اللہ پوہ دے خبردار دے سورة سجدہ دا مکی سورت تے اوپا دی که دیرش آیتون دی او دری رکو گانی دی پا دی سورت که اللہ سبحانہ وتعالی دا ایمان او دا یقین موضوع بیان کردی دا اللہ سبحانہ وتعالی پا وعدہ بانی او پا آخرت بانی با ایمان او یقین ساتی نو اللہ سبحانہ وتعالی بدل دین کی مشریع و امامت در کئی او چاچی آخرت نے منلے دا کوئی انجام با اللہ سبحانہ وتعالی بیانی ندی سورت و بارکی پر صحیح حدیثوں کی دا ثابت تا چی رسول سم با دا جمعی پر سحر بانی دا دو سورتوں نے دا سحر پر منزل کی وی سورت سجدہ او سورت الانسان یا سورت الدہر و توی او دا غی وجده چه دی دو صورتونه که دا قیامت تذکرشتی دا انسان دا پیدایش تذکره بکر اللہ سبحانه وتعالی کرده و دا مناسب دا جمعه دا ورزی سره دا سنت طریقه ده اگر که جاهلان چه کل سنت نپیجنی نبای پر سنتو پوری خان دی دا باز خلق چه کل یو امام دا صورتونه شروع که ناغتی تنگ شی نو دا غریب خبر نردینه چه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقه ده دوی مده چه مولی سه بوتخولی نده زکی چه مولی سه همیشه ده سهر موز پلندو سورتونو بانی کرده ده و سره ده شوه ده نوزدل تا چه ده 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 مولا سر ده کم چه که بیا موز کولیشی چه اغد ده دو سورتونو وی پا دی منزکی و ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم طریقه و چه ده جمعه پا روز ده سهر پا منزکی بغد ده دو سورتونو وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألا علم ديتكو بمعنى باني تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين
نازل والذي كتاب نشتي الشك بدي كيدة طرف رب العالمين نشتي الشك بدي كيم دللت ربنا الشك نشتي بدي كتاب اگر خلق بك شك اگر خلق بك شك خدا خلق شكون لا اعتبار نشتي أم يقولون افتروا أي ويدوي چه دزان جوڑ کرده ده دا كتاب بل هو الحق من ربك بل كده حق ده ده طرف دربستانا لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك ده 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 پارا چه توير اغا قوم چه ندر اغلي اغوي تيسير ورکون كمخستانا لعلهم يهتدون ندي دبارة جدوي هداية ممي الله الذي خلق السماوات والأرض خاص الله غزات تجب بدا كريد يسمان نوزمك وما بينهما وسجب من زديك دي في ستة أيام بشبقوا رزوكي ثم استوى على العرش بيا برابر والي كرد بارش باندي يا بيا برشد بارش باني ما لكم من دوني من ولي ولا شفيع نشتي تاسو درسي وادا غنيس دوستون سفارشي أفلا تتذكرون أين نسيتنا أخلي تاسو القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا يدبر الأمر من السماء إلى الأرض تدبير كيد كارون دا اسمع النزم كتاب ثم يعرج إليه بأخي جاغة دغكار في يوم كان مقداره ألف سنة فاغرز كتيدان داز داغي زركالا مما تعدون داغي نجتا سويش ماري الله سبحانه وتعالى دلي كارون تدبير الدنيا نظام داغي چلي دي آيت كده خبر بياني يعني چي الله سبحانه وتعالى دلي الدنيا هس پروگرام باباگانو او بوتانو او دا بات شوي دا قطب دي و دا غوست دي و دا ابدال دي دا قسم قسي نشتي نظام یوازی را چاره در اللہ سبحانه وتعالی پلاس کرده اغیر چاله خود ده مسئله چیره چی ده کار بی اللہ تخیجی پا دیسی ورز که چه اندازه را اغیر زر کالو ده پا دی که ده مفسرینو سخ اختلاف ده تر دی چی باز مفسرینو ده ویلی ویدل تا سکوت غره سمطلب دیره دی اللہ عالم مگده پتنشتی خود باقی که بیا دو تفسیرون حدیثی دی چاگا واضح دی یو پکر دیر واضح دی و مضبوط کاری والعلم عند اللہ یو تفسیر چی طول نوازح دی آگا داری یدبر الامر من السمائی للارض اللہ ملائک را لیگی دیو کار دا پارا دا کم زینا دا اسمان نظم کیتا بیچی کل دا کار روشی ملائک دا کار روکی ثم یا رجو الی بیا ملائک ورخیجی برا اسمان تا في يوم كان مقداره ألف سنة مدارة كوزيدة أو بياختة دارة سو كالو مزل لي دارة زرو كالو مزل دي دارة إنسانانو چه كم شمار دي باغيك مما تعدون كم شمار چه تاسو كوي وچون كم ملائك تي الله ولا طاقت ورکره نسترگ رب من دازه كي زيره زي دا مطلب واضح دي زكي جي دا اسمان نا زمكي تسمر مزل لي پینزه سو كالا أو بيا برختة پینزه سو کال زر کال شو نو ده تفسیر چه ده سره ده واضح تفسیر ده دویم واضح تفسیر اگه ده ده چه اگه پا دی پسی ده چه دلتا تی مراد ده قیامت ورز ده یعنی ده ملائک با ده هر سر واپس کی
او چې سره غوي سره دی په عمل نامو کې الله ته باغ ورزق چې دغه عمر سومره زر کاله خو په دې باندې اشکال لذي چې قران په نور زینه کې په حدیثونه کې ثابت ته چې قیامت ورځ په 50 زر کاله نو څنګه دلته زر کاله ذکر کې نو جواب دغه دا شو چې د قیامت په ورځ جدا جدا مواقف دي جدا جدا زین دي قیامت ورځ دي څنګه چې اول نه اخر پر ټو خلک په یو ځای ولاړ دي بلکې قسمه قسم حالات ورځي نو هر قسمه حال به زر کاله وي اوس پوه شوي نو چې هر قسمه کیفیت او حال زر کاله شو نو سو حالات ورځي 50 نو چې 50 حالات او کیفیت او هر حال زر کاله دي نو سو کاله شو 50 زر کاله شو اگر کده دین دا ولنې تفسیر څه دی هغه ته غوره هغه ته واضح دی والعلم عند الله ذلك عالم الغيب والشهادة دغزات بوده بار پتو بخكار العزيز الرحيم زور ورد رحم كون كده الذي أحسن كل شيء خلق الله غزات چې خيسته کړي دي هر غشي چې پیدا کړي دي وبدا خلق الانسان من طين او شروع کړي دي پیدایش د انسان د خټینه یند اصل له چې هغه د خټینه پیدا دی ادم علی السلام دانچره سره جوړ شوی و د خټینه ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين بيگر زولي دي نسل دا درخ کلي شوي اوبو سپکونا سپکی اوبا دا کمی دي دا منی قطر دا ثم سواه بي برابر کو اغا ونفغ في من روحي او پوکي او کباغي كي دخبل روحنا وجعل لكم السمع والابصار والافئده او غرزولي دي تاسل راغ وغوستر يوزونا قليلا ما تشكرون لك شكر باسي تاسو اخرت نجيكم منكر خلق داوي بسوي وقالوا اذا ضللنا في الارض او ويد ايكرتي وركشو منغا بزمككي وركشو شو مطلب دي يعني خوري شو ختم شو أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أَيَا مَنْ بَخَا مَخَا بَنَيْ بَيْدَا إِشْكِيُو بيا بو يرى پاسو منگا بَلْ هُمَا بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ كَافِرُونَ بَلْ كَدُوِي دَ مُلَاقَات دَرَ بَخْبَلْنَ مُنْكَرْ دِي قُلْ تَوْرْتُوَا يَا يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ملکی بتا سلرا ملک د مرګ هغه چې مقرر کړی شوی دی بتا سو باندې مرګ پر عجیب به ته پته ولګی چې اخرت شته وکنه ادم مسلمه مخ کې بیان کړی دی چې بابا زوین ک الله وی وی مرګ او جون زما په لاس کې دی به وی زمنګ ملک الموت چې هغه یو دی به وی ملائکه زمنګ او موږ ته تطبیق ذکر کړو چې دا خبره په ټولي څنګه راځي ما کو ثم إلى ربكم ترجعون بيا برب خفلت وابس كي تاسو لغينا ما تقول الله سبحانه وتعالى دا قيامت يو ناشنا حال را نقل كي الله خبر دي كنجي سبا كي سبا نكي ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم او كچرت وين تاغوه چی مجرمان بخکت کون کی د سرونو خپلو بنیز درب د دوی سرونو به ټیټ نیولی وای بس د خبر دغه کې دی ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا اے رب زمنګ ولید منګ او اورید منګ نو واپس ک منګ وس وی خا منګ اورید منګ ولید او په دنیا کې به خپل منګ نه پویږه ته سو وای وي پیغمبر ته وسی پښتا په خبره مونږ پوه نه شو لا ته آخرت آخرت کې نیکانو خلکو پورې به وخندل په علماء پورې به وخندل وسلته مونږ وورې د مونږ ولي دا خولي واپس کی فرجنا نعمل صالحا ان موقنون نو واپس ک مونږه چې عمل کو نیک
يقينا من جاء يقين كونك ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها او كشرت غوختي من قالو خامخا وركلب من قهر نفس هداية داغا ولكن حق القول مني مقر ثابت شيد وينا زمانا لأملأن جهنم شخام خاركم بجهنم من الجنة والناس أجمعين دبيريان وإنسانا نطولنا الله كما قلت طول لما هداية وركولش وحكمت بديك چلا طول لهداية ورنكو شيطان بريخو گمراہیم پرے خودا کفرم پرے خو چری دی خلق پتہ ولگی بلل چھ اللہ دا خبر کڑی دی چیز بل لازم جہنم ڈکوما نو چھ جہنم ڈکین بے دی خلق ل اختیار عمر کڑے دے لارے تو واضح کڑی دا جہنم لے جنت نو بس خری دی چھری چوریا دی بالله کوئی جہنم دے پر تیار شوی اللہ سبحانہ وتعالی زمین کی حفاظت کی فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم ماذا وبويل شيدويتا وسكيب سبب داغي چير كدو تاسو ملاقات دور زيستاسو جداد عذاب دي لا سو سكي چي تاسو دور زير كدو إنا نسيناكم يقينا من قهروا تاسو وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون أوسك يا زاب دامي شوالي فسبب داغ عملون وشتا سبك وال إنما يؤمن بآياتنا يقينا ما هل رباية زمن باني الله سبحانه وتعالى داغ خلق صفات باني جب دي قرآن باني إيمان روري دا صفات ووري فزان كي بدا كي ناشنا صفات تي وري الذين إذا ذكروا بها أغكسان دي چكل نسيت وركليش دويتا بغيسرا أغيسرا سي شيء قرآن سرا بآياتون سرا چكل دا غيب مخي قرآن والولي كان أو آياتون والولي سجل كي خروا سجدا پریوزی سجد کون کی وسبحوا بحمد ربهم او پاکی بینی سرد صفتنو درب داغوی وهم لا يستكبرون او دویلوی نکی تتجافا جنوبهم عن المضاجع بیلیگی علاقون داغوی دتلایانونا اللہ وی دشبی اکثر داغوی اڑخ چیرے جسم چیرے اگر تلائی نسی جدائی مطلب چیرے لگ وقت کانو قلیلا من اللیل ما یحجعون رب جب سورت الزاریات کہ اللہوی لگ وقت چیرے ہوئی لجسمون و بتلائینو لگی دو خوب بولا نو رجی بیماران بھئی ہاں کہ دیسے بیماری پر اگر بیماری جب سلیلہ چیم خوب بولا نو رجی یا کہ دیسے رشپی جدہ مزدوریانی بکی یا دشپی جدہ خزی سر مسروب بچو سر نا نا وورا يدعون ربهم خوفا وطمعا دعا قاني غاري دخبل ربنا عند يرد الأسى وبتميسرا ومما رزقناهم ينفقون أو داغينة وركري دي من قد يتاخر شكي فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين نو نپویگی هیس نفس باغ نعمتونو چی پت ساتلی شوی دی دوی دا پارا دا یخوالی دستر گنا کم نعمتونو چی اللہ دی انسانانو لی ورکی با و داگی دلاس با دوی سترگی یخیگی اگی چا تا پتہ نشتی زکا حدیث کی رضی با صحیح بخاری صحیح مسلم کشتی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تی رسول سم وی وی اللہ وی چی اعددت لعبادی ما دخپلو بندگانو پارا دیسی نعمتونو تیار کردی ما لا عين رأت چلا وصفو لي استرقي لي دلي ندي ها؟ ولا أذن سمعت او ندى وصفو لي شتي غوغو لي دلي ولا خطر على قلب بشر او ندى شتا چاپ مسلك لي سوچ تير شوئي ولي سوچ سريد آغا شكي چلا غيب بارك او ري او يأي لي دلي نو جنتنا من لي دلي من جنت لي دلي ندى لي دلي دا غيك كم نعمتون دي آغا سنگ دي بالكل آغا خو مكتنين مالو اگر که نمونه رسول سمجھے نمونه یو شان دی دنیا دی
خوراک سره او دری میوه سره نمونه سره بیو شاند نو دې فرق ته بکی نو په ځلکه به سوچ دغه سره غلې دلته تیر کړی دی خپل بندگانو لپاره ولې دی الله تیر کړی دی جزاء بما كانوا يعملون بدل ده په سبب داغي داغ عملونو چې دوی وکول افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا ایا نو هغه څوک چې مؤمن په شان د هغه چا کېدی شي چې فاسق لا يستوون ندي برابر دوی د الله په تله کې خو ندي برابر اگر که بی دین خلق خودی ته نګوري چې دوی کې مسلمان څوک دی دوی کې مؤمن څوک دی او ظاهری حالات ته ګوري په دې کې دا فائدہ مو اوري چې چرته کې دی نشي چې یو سړی د مسلمان یو سړی د کافر یو سړی د دیندار یو سړی د بی دین یو د یو شان یو دی یو شان قدر او احترام کې دا کې دی نشي خو به دومره دا چې د دیندار قدر د دیندار په نظر کې او د دیندار کسب کینو د بی دین په نظر کې بس پکې کله کله دیسم کې سړی په خپل دیندار خدای مخامخ سړی سي هغه سپکې نه هغه سپک ته د دیندار قدر څه معلوم دی او هغه بی دین ته د دیندار قدر څه معلوم دی د سرو قدر چا سره زرګر سره نه د دیندار قدر د دیندارو سره یي تاسو دې دمانو ته ګورئ نه دا دمان دیو بل څنګه مرسته کوي دا کرکټیان دا پلانې محترم او پلانې دا او پلانې ولې چې دوی هغه فیلډ یو دی هغه کار یو دی دا شن دیندار د دیندارو مرسته کوي او دا غوی قدر کوي دا غوی احترام کوي په دیندارو باندې ځان وجني او دا بی دین خو دې سره کار نه الله سبحانه وتعالى چې کې دی نشي یو سره په الله ایمان راوړي یو سره ایمان راوړي چې دیو شان کې دی نشي کې دی لا یستوون دی برابر دوی ګوره کنه بدلی ته وګوره برابر خو نه دی نو بدلی ته وګوره بدلی څنګه ده حدیث درس خو دی برابر نه دی اما الذين امنوا وعملوا الصالحات هر چا کسان دي چې ایمان راوړې دي او عملونه کړی دي نیک فلهم جنات المأوى لدغوي دبارة جنتنا دوسي دودي نزلا بما كانوا يعملون من المسيادة بسبب داغ عملون شدوي بكول زي بزي الله يعملون كول بي كسر الدعاء قاني بي غوختي ها بالدعاء غوالة الشيخ سيب بركتي مياشتوي من بخفل مرزيك وتسكوا من الدعاء قاني غوالة تراويدي تاجودي من مچېړه نور من مخفل کار کو خو ته صرف څه کوا زمار پر دعا غړ غواړ به جل جنت راکی دا غړ غواړ چې الله سبحانه وتعالى له قدر د شپو زما په نصیب کې نو څه به کېږي په نصیب شي عبادت به کې نه عبادت نه ولکه چې بیا هم غواړ زمونږ د پاره نو صرف په دې کار نه کی صرف په دې کار نه کی مهنت به کې کوشش به کې اگر کله مهنت او کوشش د دې لایق نه دی چې مونږ ته به جنت ملو شي دغه حدیثونه کې دا خبره ثابت تر موږ بیان کړې بار بار چې یو سړی د خپل عمل د لاسه جنت ته نشي تله خو دومره ده چې د عمل دیو کې دا بلګي خو الله به د عمل د لاسه په دبن رحم وکړي چې الله به رحم وکړي چرته به بوزي جنت ته به بوزي واما الذين فسقوا او هر چا کسان دي چې نه فرمانی کړی ده فمأواهم النار نزيد وسيد لا غيور دي كلما أرادوا أن يخرجوا منها هرك لجيرا دوك دوي جروزي داغينا وعيدوا فيها وابس بكريشي أغيتا وقيل لهم أوبو إليشي دويتا ذوقوا عذاب النار وسكي عذاب دور الذي كنتم به تكذبون هغتي ويتا سوجي أغب مدرو جنقنو ولنذيقنهم من العذاب الأدنى أو خامخا وبسكو من قدويت العذاب نجدينا دون العذاب الأكبر مخد عذاب لوينا العذاب الله يمن بدويت يوبل عذاب وركوت غني جديده مخك عذاب لوينا سمعت ده
آخرت عذابنا آخرت عذابنا مخ کی دنیا کی بل نور عذابونه ورکو دغه نه مخ کی د برزخ نه مخ کی لکه مثال کی قتل قحط مصیبتونه قیدیان جوړیدل قسمه قسم حالات راځي به کافر او مان دا عذابونه دي مخ کی دا غټ عذابنا لعلهم يرجعون دديد فارج دير أو قرزي ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربي أو سوق ديلو زالم داغ چانا چي بيان كريشي غتايتنا درب داغ ثم أعرض عنها بيا مخوالي داغينا إنا من المجرمين منتقمون يقينا من قد مجرمان نبدلا غستنكيو هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.